شروع کوم په نام د خدای چې بخون کې مې ربانه دي منوالو زم ستاسو قربه جبور او تاسو به ما سره د پښتو پانټ ویب ټلویزیون په شیشه باندې زما خبرونه بلکې خپل خبرونه د کیمرې شاته ګورئ منوالو کتونکو زه ستاسو قربه يم خلک راته جبور وایي والله نه پوهېږم چې را جبور راته ولې وایي زه خو سیده ساده سړی یم والله نه مې ژبه شته نه د خبرو چل راځي که جبور وې زه به اوس چېرته ایم این اے ایم پی اے وزیر یا مشیر وې ځکه چې د چا ډېره اوږده او تېره ژبه وي نو هغه خلک ښه سیاستدان ګڼي او دغه سیاستدانه غریب عوام د مار او د نولي پر جګړې د خودنو په نوم باندې مصروف وساتي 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 په اخره کې ته اوټ تر ګوتو کې او دغه اوټ تر اتروړي د پخپله ایم این اے ایم پی اے وزیر او مشیر جوړ شي عوام تش لاس ګوته په خوله پاتې شي مینوالو دا خبرې به کوو اوږدې خبرې دي د سیاست په حواله ګپ شپ به کوو تاسو ته به معلومات درکو نور موضوعات به چیرو تاسو به خندو مینوالو کتونکو نن زه تاسو سره چې خبرې کومه هغه د خپل پرونې د کیمرې شاته او د خپل ځان په حواله باندې او د خپل چینل پښتو پوینټ ویب ټلویزیون په حواله باندې خبرې وکوم مینوالو کتونکو دا چینل مونږه د دې مقصد لپاره شروع کړی چې تاسو ته منفرد او معیاري ویډیوز خبرونه معلومات او تفریحي پروګرامونه درکړو مینوالو کتونکو چینل هډيري دي او قسم قسم پروګرامونه پیل دي او د هر چا پروګرام په خپل ځای د تایید وړ دی او مینوالو کتونکو مونږه په حقایق مبني په حقیقت نه ډک تاسو ته پروګرامونه خایو او پېښ کوم مینوالو کتونکو پښتو فرنٹ ویب ټلویزیون خپل تجرباتي او آزمایشي نشریات شروع کړی تاسو زمونږه ویډیوز وګورئ او تاسو ګورئ به نه ګورئ سبسکرایب کړئ به او د سره به مونږ ته په خپل کامنټس کې رائے راکوي چې مونږه د خپل نشریات نور معیاري او ښایسته جوړو او چې کله مونږه باقاعده خپل نشریات او آغاز د یو فنکشن نه پس وکړو تاسو ته ډیر ښایسته او معیاري پروګرامونه درکړو مینوالو کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خبرونه کې بزه تاسو ته خپل ځان خپل مخ نه خي او کتاب سره باید کیمرې د شانه غب شپلګو خبرې اترې وکړو مینوالو کتونکو په دې غب شپو خبرو کې با یو بل د خندولو کوشش هم کو او حقایق به هم مخې ته راوړو چې یو خوا کومه او خندو او تفریح مو شي نو چې بل خوا ته مونږه سداسې تعمیري کار وکړو چې دا غي په نتیجه کې را دي قام او د دې قام او د دې وطن او د دې قام د بچو د مستقبل په حواله باندې څه خاص زونه مخه تراشي او د دې د تیار مستقبل روښانه شي مینوالو کتونکو تاسو ته خو پته ده او معلومه ده په دې وطن کې بجټ راي او هو هو ایګرانی خدا سه حد ته ورسېده چې دوړو شل کې جی تروڑا وس پزر روپے خرسی وړی ګران شو مال ګران شو تیل ګران شو ګوړ ګران شو چینی ګران شو هر ور صد اساسیز دی چې هغه ګران نشو لا نور ګرانی کی لګیا دي اولاد بجلی خو باړو سوایو نه بجلی او ګیس او تیل دا هم لګیا دي خ ګران شو او قیمتونه د اسمان تیار کوته ورسید زمینی بجټ و راځي ډالر کم ځای ته ورسېدو خدا ټولی خبرې د غم خبرې دي موږ بلګې د خوشحالي خبرې کو راځي چې د پاکستان د کرکټ میچ په حواله باندې خبرو کو تاسو ابلش په میچ وکړو پاکستان د نیوزیلند میچ وګړو ډېر خمه شه وګړو
سمو خیال دی د پاکستان سیمې فایل ته د رسیدو څومره چانسز دي تاسو په نظر کې؟ مینوالو کتونکو او خلک وایي زمالا نه مړک کپ رینه دیو کپ چاړه دی مونږ خو ویشي د انډیا نه به شو ګټي غو زمونږ کرکټ ټیم دا سې تور وکړه چې انډیا ته خر اس واکړو و زمړه ده خیر شو د نیوزیلند نه می شو ګټو او وسې لګ لګوندې چانس دا سې بندوي دي چې سیمی فائنل ته به مورسي. مینوالو کتونکو ما تاسو ته د دې خبرونې په حواله باندې خبره کوله و دې خبرونه کې به ان شاء الله زه د خبرونې په اخیره کې تاسو ته یو خېستا ویډیو کلیپ یا د پښتو یو زړه خېسته سندره ورو بیا به تاسو رائے غواړو. مینوالو کتونکو نننۍ زموږ خبرونه په دې کې به هم زه تاسو ته یو ډېر خېستا ویډیو کلیپ خېم تاسو به ووم خاندي او دا به مراته وایي چې واقعي داسې کېدای شي داسې چې په دې ویډیو کلیپ کې وشو. نو راځي چې دا ویډیو کلیپ وګورو. Let's get it! Let's get it! Let's get it! Let's get it! Let's get it. Let's get it. Let's get it. No!